زمونږ په خیبر کې ټولې تاړې دي کمر دی کیړې مې پکې وشلې دي میخونه یې ردي کړل. سلامونه ملګریو، سپین غر افریدي یم او دا وخت د سپین غر افریدي افیشل اکاونټ نه تاسو سره مخاطب یم. او څه رقم چې شعر تاسې واورېدو نو دا ډېر حقیقت لري چې موږ خیبر کې په داسې ځایونو کې اوسېږو چې هغه ټول تاړې دي او کمرې دي، او بیا مې موږ خلک دوی کې ژوند کوي ځکه چې خپله خاوره ډېره خوږه وي او خپله خاوره د مور اهمیت لري، ځکه چې مور هم غیږ کې سړی زیږوي او په غیږ کې یې پالي، او خاوره چې کومه وه هغه هم داسې د مور مثال لري، ځکه چې دا کې مونږ اوبه څښو، دا کې چې کومې کروندې کېږي هغو نه مونږ ته کوم غنم، کومه سبزي یا کوم نور شی نه پرووایډ کېږي، نو هغه مونږ ته د دغې ځمکې نه پرووایډ کېږي، نو دغه د مور مثال لري. خو ډېر خلک داسې وي چې هغه بې ضمیره خلک وي، د خپلې ځمکې سودا کوي او د خپلې خاورې او د خپل وطن کې هغه خلک چې هغه دو ریسپانسیبل ذمهوار خلک دي، هغه دو سپورټ باندې تلي مخکې، خو هغه بیا هماغه خاورې سره وفادار پاتې نه شي او هماغه خاورې، هماغه وطن، هماغه چې مور مثال لري هغه سودا کوي بیا. نو داسې خلکو ته زه دا میسج ورکوم، دا پیغام ورکوم چې هېڅکله داسې سوچ مه کوه، هېڅکله داسې کار ونه کړو چې هغه د موږ د خاورې په خلاف وي، ولې چې هغه د مور مثال لري خاوره. نو باید چې ټول موږ د خپلې خاورې سره وفادار شو، او دارنګې چې خاوره کې کوم خلک دي او کوم داسې خلک دي چې هغه یعنې موږ ته یعنې تو سره کوم خلکو ته سترګې وي، نو هغې باندې چې هغه چې کوم اعتماد کړی وي چې هغه هېڅکله خاورو سره خاورې نه کړو، نو دغه څه ته زه میسج ورکوم. که کلي ته مې بیایې او که غر ته سره ځې، ستا خوښه ده جانانه ته چې چرته سره ځې، و سعیده زه به سوات له سپینو واورو پسې درشم، خو ته به هم سپرلي کې بیا خیبر ته سره ځې. خبر یې یو مذهب کې هم حرامه نه ده مینه، جومات کې که تپوس کړې که مندر ته سره ځې، و موږ ټولې جینکې سبا ګورګورو پسې خیږو، سپین غره ځان تیار که چکر ته سره ځې. نو دغه شعرونه د مو اخري شعر نه تاسې مطالعه کولی شو چې دا وخت مونږ غره له ختلي وو، خو هلته مونږ شاعري نه کړه ریکارډ، ولې چې ډېره زیاته هوا وه. دا وخت مونږ غره په ویښ کې یو، خو بیا هم دومره هوا تیزه وه چې تاسو ته د مو ویښتانو نه اندازه لګي. نو مونږ خو دا ویل چې یاره پوسته غره څوکو نه تاسو سره نظارې وکړو، او تاسو ته کومه کوزې او لوکې چې څومره معلومیږي، پېښور تر ملاکنډ او دارنګې چې کوم کوزې، کوهاټ، داره، ادمخیل دي، دا ټولې دغه مونږ خیبر چې کوم غرونه میدانک په نومه یادېږي، نو دغه نه ټولې دا نظارې کېدې. شاټ مې راخیستي لږ لږ چې دلته ویډیو کې تاسو سره یو زوی کې لګوم، خو مو شاعري او مو خبرې نه شوې کولی چې تاسو سره مې شریکې کړې وای، ځکه چې ډېره زیاته هوا وه، نه مایک اوس کینچ کولو او نه داسې په ترتیب سره زه په کیمرا کې یا فریم کې اډجسټ کیم. نو په دې غرض مو تاسو سره مو وویل چې زه مونږ غره ته راختلي یو بغیر د شاعرۍ نه او بغیر د څه تاسو سره شریک یم، زه بیخي کلي له نه څم، نو این دغه د غره په لمن کې زه تاسو سره مو څه شعرونه ریکارډ کړل او څه خبرې مې در سره شریکې کړې. نو په دې اساس باندې زه دا چې څومره کار کوم، څومره شاعري کوم، یا څومره یوټیوب، څومره فیسبوک او ټیک ټاک او دا شیونه چلوم، دا صرف تاسو لپاره فقط تاسو خوښه کوم په دا کې، او تاسو دپاره شاعري پکې وخت په وخت شریکوم تاسو سره. نو کایندلی بیا تاسو هم پکور دي چې مو سبسکرایب کو، مو فالو کو، مو د مو هغه چې کوم میسج وي، د مو څه کومې خبرې وي، هغه د یوټیوب له لارې ټولو ملګرو سره شریکې کو. د ته چې غیشې په لندا کې ولې، غریب زړګی مې په سینا کې ولې، او چې رقیب ولې دومره لوی ثواب دی لکه شیطان چې په مکه کې ولې. چې رقیب ولې دومره لوی ثواب دی لکه شیطان چې په مکه کې ولې. داسې مزل کوې په لیاره چې ځې ځان پسې شګې لوپټا کې ولې. داسې مزل کوې په لیاره چې ځې ځان پسې شګې لوپټا کې ولې، او چې ستا د سرو ګوتو سرونه ګورم لکه کارتوس چې په پنجه کې ولې. چې ستا د سرو ګوتو سرونه ګورم لکه کارتوس چې په پنجه کې ولې. سپین غر په مینه کې له سره تېر دی، ته یې د ځمکې په لانجه کې ولې. خفه شم وایم ښکلي مرورو له راځي، نو ډېره مې خندا خپلو خبرو له راځي.
و زه لوړ یم رقیبه ته په ونه ټیټکی و چې لوړ وي نو مرغان داسې نښترو له راځي. زه لوړ یم رقیبه ته په ونه ټیټکی چې لوړ وي نو مرغان داسې نښترو له راځي. و زه نن سبا د سوات په ښکلاګانو باندې څه کړم چې زرکې د خیبر خړو کمرو له راځي. زه نن سبا د سوات په ښکلاګانو باندې څه کړم چې زرکې د خیبر خړو کمرو له راځي. ستړیږي نه په تلو راتلو کې غرونو غرڅنۍ ده، په ورځ کې 3-4 وارې ګورګورو له راځي. اوس هېڅ چاته یادېږم نه سپین غره، خو چې مړ شم نو ښکلي به مې قبر له چکرو له راځي.